بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو ہوم بایولوجي کلاس 11 بایولوجي دا چپټر نمبر 10 دی. پامز اینڈ فنکشنینګ پلانټ باندې یو ټاپک ته پلویم. د پلویم په اړه کې تاسو ویلي چې پلویم په بوټي کې هغه ټیشوز دي چې د دې کار د خوراک سره یعنی خوراک د اوزینا بلځ ته ترانسفر کول یا موږ وایو د خوراک ترانسلوکیشن کول. دا د چا کار دی؟ د پلویم. پلویم چې دی که پرس که تاسو ته راشي چې پلویم په بوټي کې څه شی دی، نو پلویم چې دی دا زموږ سره یو ټیشو دی او د دې کار د خوراک سره دی. وس دا په کوم ځای کې موجود دي؟ لوکیشن د دې کوم ځای دی؟ اوټر سایډ اف زایلم. په کوم ځای کې چې زایلم موجود دی نو د هغې بهرني سیټ ته دا پلویم چې دی هغه موجود دی. نو زایلم د اوبو کار کوي او د دې سره سره چې کوم پلویم دی نو هغه د خوراک وړو کار کوي. وس پکې خبره دا ده چې پریزنټ ان ویسکولر ټیشوز. دا په کوم ټیشوز کې موجود دي؟ ویسکولر پلانټس. دا زموږ سره موجود دي په ویسکولر پلانټس کې. ټیک شو. د ویسکولر پلانټس ډیفینیشن به تاسو ډېرې کتلي، د دې ایکسپلینیشن. خو ویسکولر پلانټس اصل کې داسې دی چې په دې کې پورو سټرکچر چې دی هغه ډیولپ وي، یعنی فلاورینګ پلانټس وي، پکې فروټس وي، پکې خاښونه وي، پکې چې دی لیوز وي او دې ته د خوراک ضرورت وي، دغې روټس ته، دغې تنې ته، دغې خاښونو ته، پاڼې ته. دغې پاڼه په خپله باندې خوراک تیاروي، خو په دې کې چې کوم ډیولپمنټ کېږي نو اصل کې ویسکولر پلانټس دا دي چې ضرورت چې دی هغه د ډیر زیات دی. نور د ویسکولر پلانټس ډیټیل چې دی هغه ډیر زیات وکړ دی. اوس پلویم ټیشو یاد ساتئ. پلویم ټیشو چې دی د 15 قسمه سیلز یعنی 15 قسمه خلیې په دې کې موجود دي. اولنې دی پلویم پیرنکیما، دویمې دی پلویم فایبرز، درېمې دی سیو ټیوبس، څلورم نمبر دی کمپینین سیلز او پنځم نمبر دی پلویم رویس سیل. یاد ساتئ که تاسو ته په MCQs کې راشي چې پلویم چې دی په دې کې څو قسمه سیلز چې دي هغه ګروپینګ کې کله یو د پلویم ټیشو جوړ کړي نو یاد ساتئ څو قسمه سیلز دي؟ 15. ستاسو په بوک کې کم راغستې دي؟ ستاسو په بوک کې راغستې دي سیو ټیوبس او د هغې نه علاوه کمپینین سیلز. اوس سیو ټیوب به دې ووایو. دا سیو دا ټکی چې دی د دې مثال دی چې دی لکه انسان د کمیس د سیپۍ، یا به تاسو ووایئ زموږ سره چې کوم پریپان دی. اوس په دې کې ټیوب دی، د دې مطلب دا دی د سیو ټیوب داسې خلیې دي چې دا اوږدې او د دې د لپاسه سر چې نو دا داسې د پریپان په شان چې دی جوړي یا د سیپۍ په شان جوړي، نو ځکه دې ته سیو ټیوب چې دی هغه ویلی کېږي. اوس دا خلیې څنګه دا الانګیټډ سیلز دي. مطلب دا څه دی چې دا اوږدې، داسې اوږدې. دا ولې اوږدې؟ دا ځکه اوږدې چې دا د خوراک د ترانسپورټیشن یعنی ترانسلوکیشن کار کوي، نو د هغې د هیبیچول د وجې نه، هیبټس د وجې نه د دې دا سټرکچر صحیح دا الانګیټډ دي. ټیک شو. بله پکې څه خبره ده؟ پلیس ان ټو ان، یعنی دا د یو بل سره ان ټو ان دا کمې خلیې چې دا یو بل سره ان ټو ان داسې چې دی پرتې دي. ټیک شو. د هغې نه علاوه والز کانسسټ اف سیلولوز. د دې چې کوم والز دي نو پکې سیلولوز وي. مطلب دا دی چې بالکل کمپلیکس کاربوهایډریټ وي پکې. ان والز هیز سمال فورس. د دې چې کوم ان والز دي یعنی دا او دا په دې کې وړه صحیح وړه سوري. فورس آر لوک لایک سیوز. فورس آر لوک لایک سیوز. نو د دې د سټرکچر څنګه ښکاري؟ لکه د سیپۍ په شان. ټیک شو. د دې معنی چې دی تاسو ډېر اخیستی شئ. سیوز خو چې شکل دی موږ ګورو لکه سیپۍ ده، پکې وړه سوري دي، نو دا د هغې په شان چې دی ښکاري. نو چې کوی کارډ سیو پلیټ. نو دې د لپاسه سر ته کوم چې پورس دی نو دې ته موږ څه وایو؟ سیو پلیټ ورته وایو، ځکه چې د پلیټ په شان سټرکچر یې وړه سوري پکې، نو ځکه دې ته سیو پلیټ چې دی ویلی کېږي. فورس هیلپس ان ترانسلوکیشن اف سلوټس. اوس د دې فورس کار څه دی؟ دا هیلپ ورکوي په څه کې؟ په ټرانسلوکیشن اف سلوټس کې. ټرانسلوکیشن موږ څه ته وایو؟ ټرانسلوکیشن موږ دې ته وایو د یو ځای نه بل ځای ته یو څیز ټرانسفر کول، دې ته وایي ټرانسلوکیشن. نو څیز څه کوي؟ ټرانسلوکیټ کوي. ټیک شو. خو څه به کې ټرانسلوکیټ کوي؟ سلوټ. سلوټ موږ څه ته وایو؟ مینرلز موږ ویلی شو چې کم خوراک دی، کم چې دې بوټي ته ضرورت دی، د هغې ټرانسلوکیشن کوي. د یو ځای نه بل ځای ته څه کوي؟ وړي، د هغې فورس په ذریعه باندې. فارمز انر بارک. او دا زموږ سره څه جوړوي؟ دا انر بارک جوړوي. سیو ټیوب انر بارک جوړوي. انر بارک مطلب دا دی لکه تاسو یو بوټي ته وګورئ، د هغې تنې ته وګورئ، د هغې نه چاپېره هغه پټ موجودي پروټیکټیو کوټ وي، هغې ته انر بارک وایي. بیا په دې کې سیو ټیوبس هیلپ لپاره نور قسمه سیلز موجود دي چې هغې ته کمپینین سیلز وایي. نو په دې کې تاسو کمپینین اصل کې موږ ملګري ته وایو، نو دا کمپینین سیلز هیلپ کوي د دې سیو ټیوبس، نو ځکه د نور قسمه سیلز ته څه وایي؟ کمپینین سیلز وایي.
اوس دا په کوم ځای کې موجود دي present in angiosperms یعنی هغه بوټي چې هغه flowering plants دي پکې په فروټس کې سیډز پیدا کیږي نو دغه زموږ سره دي دا angiosperms دي نو دا companion cells په هغې کې او په gymnosperm کې دا نه دا زموږ سره living cells دي ټیک شو د دې په سیلز کې سایټوپلازم دی او elongated nucleus چې دی دا پکې موجود دی دا خبره بیا ساتئ چې companion cell خصوصیت سره چې په دې په سیل کې سایټوپلازم دی او په هغه کې elongated nucleus چې دی هغه موجود دی بیا په دې کې یو بل څیز چې هغې ته ویلی کېږي پلازموډیزمیټا یعنې د کمپینین سیل او د سیو ټیوز په منځ کې یو بل څیز پلازموډیزمیټا چې دی هغه ته ویلی کېږي دی داسې کار کوي لکه د برج کار کوي د دې دواړو په منځ کې د کنیکشن کار کوي چې میکس کنیکشن بټوین کمپینین سیلز اینډ سیو ټیوب د کمپینین سیلز او د سیو ټیوبز په منځ کې چې کوم کنیکشن یې هغه راولي اوس کار یې څه دی سپلای انرژي ټو سیو ټیوب ان ټرانسلوکیشن اوس څه چل کوي د دې کار دا دی اصل کې د دې کمپینین سیل فنکشن دی چې سپلای انرژي ورکوي ټو سیو ټیوبز دی خلیولا ان ټرانسلوکیشن چې تو دا سیزونه سکه دا تو ټرانسفر کا ټیک شو ځکه چې سیو ټیوبز او کمپینین سیل دا حصہ ده د فلویم نو د له هم د انرژي ضرورت چې د اساس کی ټرانسفر کی میزوفیل لیپ نو د ټرانسفر دغه چې یو سیس ټرانسلوکیټ کوي مطلب دا دی ټرانسفر کوي نه دغه طریقه څه ده چې میزوفیل کم لیفز دی دغه ارګینیک سولوټس چې دی سیو ټیوب ته ځي خو د څه په ذریعه باندې د کمپینین سیل په ذریعه باندې دا میکانیزم دی چې دوی ټرانسفرینګ څنګه کوي دا سولوټس د میزوفیل د لیف چې کوم میزوفیل دی د هغې نه ارګینیک سلوټس راشي سیو ټیوب ته خو د چا په ذریعه د کمپینین سیل په ذریعه اوس د سټرکچر داسې کې دا ډیفرنټ کارونه فلویم سیل دی په دې کې دا زموږ سره سیو پلیټ دی ټیک شو په دې کې دا واړه واړه سوري دي دا زموږ سره سیو ټیوب دی ټیک شو د سیو ټیوب یو ممبر دی مطلب دا دی چې یو سیل دی په دې کې فلویم پورن کې ما موږ تاسو ته ووایي چې دا خلیه چې دی په دې کې موجود دی د هغې نه علاوه لیټرل سیو ټیوب د بهرنۍ حصه ده ټیک شو دا پکې پلازموډیزمیټا دی چې دا د کمپینین سیل او د سیو ټیوب په منځ کې چې دی کنیکشن نه ولي دا پکې کمپینین سیل چې دی هغه خولي ټیک شو ځکه وایي فرض کړه دا زما سره سیو ټیوب دی دا پلازموډیزمیټا دی دا زما سره کمپینین سیل دی دې دواړو په منځ کې چې دی کنیکشن نشته یو پیره د خلاصو کوم ځان به وکړي چې فلویم چې دی دا په اوټر سایډ اف زایم ته موجود دي دا په ویسکولر پلانټس کې په دې کې 15 قسمه خلیې فلویم پیرنکیما فلویم فایبرز سیو ټیوبز کمپینین سیلز فلویم ریسلز سیو ټیوب ته موږ وایي چې دا elongated سیلی انټو ان چې دی هغه یو بل ته پراته وي د دې چې کوم والز وي پکې کمپلیکس کاربوهایډریټ وي اینډ والز چې د دې کمی پکې واړه واړه سوري او دغه د څه په شان ښکاري د سیوس په شان چې دی ښکاري د سیپۍ په شان پراینګ پین په شان او سیو پلیټ چې د جوړې په کمز کې د واړه واړه سوري ټیک شو دا د دې کار دی چې دا د واړه واړه سوري چې دي نو دا ارګینیک سلوټس چې زموږ سره کوم دي هغه د هغې ټرانسلوکیشن کوي او دا د ونې نه بهر کوم پټ چې دی انر بارک دا چې دی هغه جوړوي کمپینین سیل چې دي دا په انجوسپرمز کې چې دی موجود دي نه فلاورینګ پلانټس کې په نان فلاورینګ پلانټس کې دا نه دا په لیوینګ سیلز کې موجود دي په دې کې چې دی سایټوپلازم دی په دې کې elongated نیوکلس دی پلازموډیزمیټا دا چل کوي چې هغه د کمپینین سیل او د سیو ټیوب په منځ کې چې دی کنیکشن جوړوي ټیک شو کمپینین سیل او د سیو ټیوب کې فنکشن د دې دا دی چې دا انرژي ورکوي سیو ټیوب لا چې تاسو چل کوه تو ټرانسلوکیشن چې دی کوه اوس د څنګه کېږي میزوفیل د لیپ چې کوم میزوفیل دی د هغې نه ارګینیک سلوټس راشي سیو ټیوب ته د کمپینین سیل په ذریعه باندې چې دی راځي او دا ډایګرام چې دی دا ورسره یاد ساتئ نو دا د فلویم ټیشو سټرکچر د دې فنکشن امید کوم پوه شوي وي نور مې یو څه ضرور شیر کړئ تھینک یو